सब्सक्राइब कीजिए और घंटी का बटन दबा दीजिए ताकि हमारे आने वाले तमाम वीडियोस आपको बरवक्त मिल सके। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زمان نوالو مرغرو وجو مسافرو رونو ده هوتل زانغو ومس کی سارا شوی ده تا فخکاری دی کی بکی تقریبا نه سورنٹان دی او دی تقریبا یو گھنٹہ شوا بدی مانی سر قسم ایکشن نه دی غسل شه نه شات نه سچ کوم دی بل صدقه کی بدی مانی نه صرف دی چانجل پولیس راغلی دی غور تم صرف ولاړ دی دا څنګه تاسو ګورئ چې دا بالکل پرې منځ کې سارا شوی دا کګه شوی دا په دې باندې نه سټوډنټان دی په دې کې او د دې څنګه رسای آلریډي یو چې دا انتهایی خطرناک او انتهایی خراب ده اوس دا بل یو ځوان د بسې را روان دی په لار باندې په دې رسای باندې په بریکر باندې دا تاسو کتې چې دا روان دی د دې نه ډېر لري ولاړ یم خو لیکن زومینګ کې مې دا غستې دی نو دوا غواړئ چې داسې څه قسم حادثه یا څه قسم دغه ونشي ځکه پکې نه سټوډنټان دي او ډېر زیات دواګانې وکړې ده او ډېر بد دی دا ډېر انتهایي خطرناک ځای کې روانه ده او دې وخت کې چې ما تر څوک هم آنلاین دي دغه دي زه ته دا ریکوست کوم چې دا تاسو شیئر کړئ مخې ته چې دې کې زمونږ د ډسټرکټ په سر باندې څه نه څه دې باندې دغه وشي اکشن واخلئ چې زر تر زره بالکل پری منز من سارا شوی دا او شادن او پسی دال کمر روان دے او دا ډیر زیات خطرناک او ډیر زیات دغه دے نو تاسو ما سره شیئر کړئ دا دغه ویډیو مخ ته شیئر کړئ نہیں دیکھو تھوڑے جی نہیں بڑا بیٹا بن گئے گئے سارے بھی بند گئے تو وہ بپل گئے وہ سکتے دا دانگو پتا ہو شیئے دا دانگو مس کی پتا ہو شیئے دا بکی نہ اس کو رنٹان نہ نہ کسان دی دانگو کا گشی دا بلکل وہ سور بس دا بریکر منی اولک را روان دے رکا وہ شاید اگر کسی کاری ہے تو مزار بس بس را روان دے اس پر نہیں ہوئی اور کار کو فراغل دیجئے دا برنے دا کو پتا ہوشی دا مخلوق راجہ مشی اتل دنا نا طول مخلوق راغل دیجئے دا پاکستان کو دا دا پورا بند کلنگا بات اینے لے گیجئے ہونے ہاتھا رہ جی نو جو پاکے پوری اگر دونوں دے منیر نرے منیر دے پاکے یو پوری منیر یو اگر مخلوق دے حالت نور آگر دے اگر بیدر اگر رور دے پاکے یاسر اور نور بڑی دا سکا ساتھ رہا دا تاسو کته شه چې دا څو وخت کوم د دې پته نه لګي چې دا څو وخت د دې سخت قسم حادثو کې دي چې دا رسای آلریډي مخکې نه خراب او دینه ستارو نه مرونه درشي او دینه صدقه مخه درشي او دخشي ولګه ولیکن بیا هم دا خلک په دې باندې روان ګور دی بل دا دغه مخه کو او دې کې بیا هم دا مسله جوړه شوې ده او ډیر خلکو دو د دانګو باندې اکشن یو مغستې وي یاره چې دا مچلوای خو لیکن بیا هم مجبوري وه زموږ د خلکو مجبوري په دې باندې وه چې کتنۍ دانګو بند شوه او برنۍ خرابه او داسې وه خو لیکن دې لا په کار دا وه چې دې کې دومره کسان نو شامل کړل په کار درې څلور تنه په دې باندې تلل راتلل په کار وه آرام سره راتلل دا نهه تنه په دې کې سورنټان ناست دي او دې دومره غټه مسله جوړه کړې ده او تر اوسه پورې ډي سي راغلی د ډي سي راغلی او نه څه بل څه محکمې والا راغلی صرف چې چانجل پولیس راغلی هغه هم دلته ولاړ دي او څه کاروایي کوي خو غریبانان به څوک کړي مونږ له په کار زموږ د مشرانو له په کار ده زموږ د دو له په کار ده زموږ
انتظام یو ول پکار د چو ایسی ڈی سی راو غاڑی دلتا جی جی ابو جی جی ابو جی ابو دا ګور نه په خلک دی نه اسره سوې ده د